وای څوک چې د پښتو په نوم ښاغلي دي څوک چې د پښتو په نوم ښاغلي دي هغه د پښتو په مرۍ غلي دي او خلک سر ساتي او دیدنونه کړي او مونږ یو چې له سره مو دنګلي دي. په ډېر درنښت ښاغلي مبارز صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او خپله وینا وړاندې کړي. مبارز صاحب د پښتنو د ټولنیز ولسوالي ګوند د کورنیو چارو د څانګې مشر دی. ډېر دروند مشر حاجي صاحب بلاور، درنو خویندو او درنو ښاغلیو سلام او ښې چارې. انساني ټولنه چې په څلورو رنګونو ویشل شوې لکه تور، سپین، سور او ژیړ، په دغو څلورو رنګونو کې د هر یو توکم او په هر یو توکم کې د هر چا د بڼې سره جوخت د هغوی په ژبو کې هم بدلون او جلاوالی راغلی چې لا پسې هم بدلون او جلاوالی راتلونکی دی. د دغو رنګونو او ژبو په هکله د لوی خدای د سپېڅلي کتاب قرآن کریم د ارون سورت په 22 آیات کې داسې لولو: زما د 15 نښو څخه یو هم د اسمانونو د ځمکې او د انسانانو په ژبو او رنګونو کې اختلاف دی. په دې آیات کې د 15 یا خلقت کلمه چې د لوی خدای په کونیه چارو پورې تړاو لري د انسانانو په رنګونو او په ژبو کې د اختلاف ښودنه کوي. او همدارنګه د الحجرات سورت په 14 آیات کې لولو چې انسانان له یوې ښځې او له یوه نر نه پیدا شوي خو په قبیلو او څانګو ویشل شوي څو وپېژندل شي. غوره سړی هغه دی چې پرهیزګار او متقي وي. د دې آیات متن په دوو برخو ویشل شوی. یوه برخه یې چې د انسانانو پر څانګو او قبیلو د ویشلو خبره ده په کونیه چارو پورې تړاو لري څو سره وپېژندل شي. بله برخه یې چې د انسانانو غورهوالی په تقوا کې ګڼي په قدریه چارو پورې چې د 15 نه پیل د زیږېدنې او مړینې ترمنځ د چې څومره پیښې ورپېښېږي او بیا د مړینې نه وروسته چې د کومو مکافاتو وړ یا په کومو مجازاتو پړ ګڼل کېږي تړاو نیسي. دغه آیات په څرګندو ټکو کې زموږ پام دې خوا ته رااړوي چې وګورو د لوی خدای په کونیه چارو کې تر هر بل اړتیا څخه د مخه د پیژندګلوۍ نوم یاد شوی دی. د دې آیات پر مخ په انساني ټولنه کې لومړۍ اړتیا د پیژندګلوۍ ده او دومه اړتیا د تقوا. تقوا ته هغه مهال اړتیا لیدل کېږي چې انسان خپل ځان وپېژني. تقوا یوازې پرهیزګاري ته نه وایي بلکې نور اړخونه هم لري. په دې هکله کولی شو د قرآن کریم د 2 سورت یعنې د البقرې سورت په 2 او 3 آیتونو کې د متقي انسان کړه وړه وپېژنو چې وایي هغه څوک چې پر غیب باندې ایمان لري، لمونځ ادا کوي او صرفوي د خدای په لاره کې خپل خواړه چې یې لري. د تقوا د دې بنسټیزې د پیژندنې له مخې که چېرې په ځیر سره وګورو پوره پوهېدلی شو چې له پیژندګلوۍ نه پرته تقوا څه ارزښت نه شي لرلی. نو له دې کبله موږ باید ومنو چې لومړی پیژندګلوي ده او بیا تقوا. دا ځکه چې پیژندګلوي په کونیه چارو او تقوا په قدریه چارو پورې تړاو لري. یعنې کله چې یو چا خپل ځان وپېژانده د ځان د پېژندنې سره جفت خپل پنځونکي هم پېژني. کله چې خپل خالق وپېژانده په هماغه مهال کې ورته د تقوا د اړتیا خبره ور دمخه کېږي څو د خالق او د مخلوق په وړاندې د درنښت د دریځ خاوند شي. د پورتنیو څرګندونو پر مخ ویلی شو چې په انساني ټولنه کې هر انسان لره لومړنۍ پیژندپاڼه د هغه د پوټکي د رنګ ده. دا رنګ دی چې هغه په انساني ټولنه کې د انساني ټولنې د څلورو رنګونو له ډلې څخه د یو رنګ د ډلې د یو غړي په توګه ورپېژني. نو ځکه د انسانانو د پوټکو په رنګونو کې بدلون رامنځته شوی او همدارنګه د انسان لپاره په انساني ټولنه کې د هغه د توکمیزې پیژندنې په هکله هم د بڼې سره جوخت دا د ژبې بدلون هم دی چې د هغه پیژندنې د دومې پیژندپاڼې په توګه د منښت ځای او دریځ موندلی. او دا ژبه ده چې انسان د جلا بڼې د لرلو سره سره په یوه جلا توکمیزې ډلې کې د یوه جلا توکم په څېر وپېژني. یعنې رنګ او بڼه د انسان لومړنۍ او ژبه د هغه دومه پیژندپاڼه ګڼله کېږي چې د لومړنۍ پیژندپاڼې له مخې د انساني ټولنې د غړي او په خپل ټبر کې د جلا بڼې د خاوند په توګه او د دومې پیژندپاڼې له مخې په انساني ټولنه کې د یوه جلا توکم په توګه د جلا ژبې د څښتن په څېر پیژندل کېږي. څرنګه چې ولوستل د انسانانو په بڼو او ژبو کې اختلاف د لوی خدای د خلقت له سترو نښو څخه ګڼل شوی، نو په دې بنسټ هېڅ یوه ژبه پر بلې ژبې قدسیت او سپېڅلتیا نه لري. د هرې ژبې سپېڅلتیا د هغې ژبې په روزنې، پالنې او لمانځنې پورې تړاو لري. که چا خپله ژبه ښه وروزله، ښه وپالله او ښه ولمانځله، هغه ژبه د نورو ژبو په کتار کې د سپېڅلتیا وړتیا مومي.
د دې ټکي په پام کې لرلو سره باید ووایو چې په بڼو او ژبو کې اختلاف په انساني ټولنه کې د هر انسان لپاره د پیژندنې د څرګندو نښو په څېر کولی شو وګڼو. دا په دا چې که چیرې په بڼو او ژبو کې اختلاف نه وای رامنځته شوی نو په انساني ټولنه کې به هیڅ یو انسان د بل انسان سره د پیژندنې توپیري نښې نه لرلې او ټوله انساني ټولنه به په یوه بڼه او یوه ژبه راښکارېدله چې دا کار د خلقت له حکمت او فلسفې سره په هیڅ توګه سمون نه لري. لکه څرنګه چې په دې ځای کې د حکمت او فلسفې نوم هم یوازې او یوازې پر پیژندنې اطلاق مومي، کوم چې د پیژندنې موخه هم د پنځونه ده چې راپنځول شوې. د ځمکې پر مخ چې څومره انسانان راپنځېدلي یا له نن څخه وروسته راپنځېږي هغوی ټول د بڼو او ژبو له مخې ویشل شوي او مختلف راغلي چې لا پسې به هم په همدې توګه لا راځي. د ګڼو مختلفو ژبو او مختلفو بڼو د شتوالي کیسې چې هر چا ولیدلي او لا اوس هم هر څوک د اورېدلو سره جوخت لیدلی هم شي. یو هم زموږ په سیمه کې د پښتون ولس ژبه ده. دغه ژبه چې پښتون نومېږي د ویونکو شمېره یې ځینې 40 او ځینې لا 50 میلیونه ګڼي. که د ویونکو دا شمېره هر څومره وي به خو څه چې د اندېښنې وړ خبره ده هغه د پیژندپاڼې ده. د پیژندپاڼې په موخه د ځمکې پر مخ لا تر اوسه پورې هېچ چا د پښتون په نامه ملي پیژندپاڼه نه ده لرلې، لا یې هم نه ده اخیستې. او اوس هم سره د دې چې د لومړي ځل لپاره د ځمکې پر مخ د پښتونخوا نوم یو ځل بیا راژوندی شوی، خو هغه هم د خیبر د نوم په مختاړي سره. ښایي هېڅ یو پښتون ته به د پښتون په نامه ملي پیژندپاڼه ورنه کړي او دغه نوم به نه یوازې دا چې موږ ته لا هم د ژبې له مخې کومه پیژندپاڼه چې باید ولرو نشي راکولی، چې د دې توان هم نه لري څو ټول پښتانه د پښتون په نامه د پیژندپاڼې څښتن وګرځوي. تر څو چې په ټوله پښتونخوا کې ټول پښتانه سره یو موټی نشي او د یو واحد سیاسي، فرهنګي، اقتصادي او ټولنیز مرکز خاوند ونه ګرځي تر هغې به پښتنو ته د پښتون په نامه ملي پیژندپاڼه ترلاسه نشي. د خیبر پښتونخوا نوم که څه هم د لومړي ځل لپاره د سیاسي واحدونو د نومونو په لړ کې راغلی یو نوم دی چې په دوو بېلو نومونو لوستل کېږي لکه خیبر او پښتونخوا. د پښتون ولس لپاره لکه څنګه چې هر کله سپېڅلتیا لرلې او د لمانځلو وړ وو، نن او سبا به هم پښتانه دغه نوم ته په درنه سترګه وګوري او هغه به د پاللو سره جفت د لمانځلو وړ هم وګرځوي. زما نننۍ خوښۍ زما په ان د راتلونکي بشپړې پښتونخوا د جوړېدا په لورې د خوښیو د پیل د ټکي په توګه د ملاتړ او ستایلې وړ دریځ وساتي. هیله ده د دې لارې د غورځنګ غښتلي مشرانو ته مو لوی خدای لا پسې د پرمختګ سیک او توان وبخي څو په سیمه کې پښتون ولس ته خپله حقه حقوق چې د لوی خدای په کونیه او قدریه او چارو کې ورته بخښل شوی دی د ځمکې پر مخ هم وسپاري او په دې توګه ټول پښتون ولس د خپلې ژبنیزې پیژندپاڼې د څښتن کېدلو سره جوخت لکه د نورو ولسونو په څېر خپله ژبه د روزلو، پاللو او لمانځلو له مخې د نورو ولسونو د ژبو په قطار کې د سپېڅلتیا تر دریځه ورسوي. د هغې ورځې په هیله ژوندی دې وي پښتانه، ودانه، ښېرازه او سلټ دې وي پښتانه.